رومانی نظم به تا ویم وی چې باران و د سرور او د خوشبو جوړه خیمه وا باران و د سرور او له خوشبو جوړه خیمه وا سپرلی سره ملمو مو د ګل سره مشپه وا باران و د سرور او د خوشبو جوړه خیمه وا سپرلی سره ملمو مو د ګل سره مشپه وا هوا را له هر ګل نه خوشبو را شو کوله بلبل را ته تلی پسرلی کی سو یلا باورا بو په چمن کې ګډې درا ته په بیلا نیولې تر سبا ور ورکی بل دیوا وا نیولې تر سبا ور ورکی بل دیوا وا سپرلی سره ملموم او د ګل سره مشپه وا نو وهلې ما په ژوند کې د وېسال یو مس چکر وو موسم د پسرلی وو په خوا کې مې دلبر وو په یو غر کې یو چنار وو یو ګدر وو په ټاکه نه غرمه کې مونږه کړې په دمه وا سپرلی سره ملموم او د ګل سره مشپه وا مننه دا عشق وسن دواړه لراغلی په ځواني وو دا عشق وسن دواړه لراغلی په ځواني وو خمارونه مو په سترګو کې مسکی وو په ساس کې رانغړل یې د وېسال هر لمحه وا دا عشق وسن دواړه لراغلی په ځواني وو نشي او خمارونه مو په سترګو کې مسکی وو زما نظر مې خوار او د آشنا وسن ساکی وو په ساس کې رانغړل یې د وېسال هر لمحه وا سپرلی سره ملمو مو د ګل سره مشپه وا فریاد شوم په خپل زړه در در بهر شوم بیا زه د هغه ګل په خوشبویو کې مواتر شوم په خپل هم خوشبو شوم د سپرلی نسیم سحر شوم نو غزل زماره بارو شاعری کوا او سپرلی سره ملموم او د ګل سره مشپه